ما
ويو بلار بكور دي يو روحاني أستاذ وده أم فجريم لار شما يو روحاني بلار شو تحيني بحلا شو دي جوي خبرة وارا ده سر سورة بكاري جز ما قد نسيب باني دا چوبان ورد جيدو دان دير دي وده يلي پاني كگر سپير سورة لان دي مزل مكوات تابا بشي آتا گا چر پاكي گونگو تيم دا دا سفر استعمال را کې دا سوري سوجي باران لاندې کنه دا چې لون فروته ما شکر واسه سلام مور کوما اه ته بچ نه ته ما کومر کولی بغان نه شو ویلې ویل دي حسین تاری په څنګه کمال پاد را حسین حسین کم دي ته وګورا د مونږ کم زی لینا زم دی او حسین او استاد دی بچ زر سانګه ته وکټل تر سانګه نه بخپل تر نو میر شو سل کئی پچار صدا کی چیو شول رازی مونتا پرون سرجیر مخامخ راتو وی ویرتا سراغلی ہے ویتا سو ہم سوا سو پرفارمنس کوئے ناغ پرفارمنس لخ مونگ را لو خو بغیر ریرسلا دس اس کال چار صدا ٹیلنگ شباس لسنو تا پروے چار صدا وائن مسلمانی تسنگ تا مانی انکار کیا ہوئے کنا خلق څنګه وي مې پیسه لې په اسمانونو کېږي نو پته نه لګي چې سماره قسمت یې تاسو لري چلې دي او کنا اصل کې دی ورشه دی شو کې وې مسلمان دا خماره موږ راګړې دی ویلا مې تا ته ترکیا هغه کوئی دا خوده باندې سم خو ځه کوئی دا ما یې پیار راکړي دا څه وې ما نه خو دې مور راکړې دی وی تیر نه پیار راکړي چتا سوبلا خانی ترا غلی ہے او کو د ملک سلطان سی ترا غلی ہے جی نه په ما چې موږ د ملک سلطان سی ترا غلی چې خدای دې سم سره مسله چې دې سنگ نه ده وایا یا دې چې لا مخامخ جنې او ګوري او ماشاءالله ماشاءالله چشمه بس دوبا او نو سو یا دې لورنا یا دې خو یې سم خو زوا ما دې کې څه پلان نه نیو یې کړه اسه ګاډه ګورا ترانو مين مانو مخه ته ناشتي ورې بکواس ما سره بالکل لګي ورا مله کوي یو خبره کوم پیسې یا بکه په خبره نه دی ورنه دا کوم ځه شپه خبره کوا یا شي ګاډه مالې چپ ها چې دا ما ته را کړی دی په بازارو په مینه ته چې په ایمان دا نو کوئی ملک چې مالې مور راځه خو له سبا په ځواب چپ چپ چل چل چپ دا ته تشر میګي نا دې سپيري ګيري درو ګورا دی کون ته ته نو ګرا بڑا دا استاد روح بزه را ملک سے یو خبر تک دا کون ته کو چینه کنا دا ما ته چا کې پتا کوي ٹھیک شو خو دا مزه دې کې کې شو لا کنا چې نه سوال نه نه ولي ما ته نه ولي نشتا خدا دا سي کار دي ګولا دې له بارشا زما دا یو کس نه تاسو ها اپ سي تاسو دا ما ځکه ته دې تاسو کا
ده تو ايه كنا زوانا زكاة شتوزو لكن نو تاكي داسي سوكوا لتوا تاكي داسي سوكوا بيوا شرا دي لار دماغو كار بريفو دو او تالي دارقلا او بيا تارا غير دماغ دونا پورا کرن ما تو ايه دي منوار بطو ايه چه پترو لگي ملک سيب يو خبره دا كوما وای دا دي دار چه کمو کنا دیک دو برجرو جي خيمان جي دا چرسدی خيشتا گولا او چه په غونډه کښې امریکې او په ټوله دنیا کښې یاده جي او خو ما ته پته ده بلکې ټولې دنیا ته پته ده او نور څه دوه بورۍ جي او په میاشت کښې لکه ساده بوړه به راولې په میاشت کښې دوه بورۍ وړې او نور او جي په میاشت کښې وړی دوه دې ګرو چې نه دي چي غټې او نور څه او جي مسالې دا راګوړه به نامې را پاره غوښته که داسې من یم که نه ښه خلک ل هغه مې ولې اخېسته جي او نور څه او جي یو اخیر شرط یو جی بس سه شرط وایا جاړه مه کنه بدې ښکارې تا خدای د سره خلاص کړه ګوره دا درانه خلک ناست دي جړا ښځې سره بلکې اوس خو دې ماشوم پاکې جړې را نو زه ټیک شوه مړه ته خو سړې وایا ډېره بیا دنیا ناسته دا خبره وکړم که نه چې ورته وکړه ګوره پښتون خو ډېر تېز قوم دی بادر قوم دی ووایه شابه زویه څه خبره وه یاره جي چې کله به جي جړې شروع شوه که نه او کار روزګار به بند شو چي دتی بیا به ماته وي پهسټیجونو به ګډېږي او ما یوه پیسې راوړي کورې روان شه دومره لاړې چې یو ښه نو یو کار دی که نه ته چپ شه ګوره ته به غټ نه کوې خو ته ما ته ته ووایه که نه چې ته خو بوډا سړی نو ته څه مایکل جکسن وړي چې ته یې چې ته به ګډېدې پهسټیج باندې ځه د دې خلکو مخکې ته لوکو ګډېږه نو زه به ومنم چې ته ځوان مایکل جکسن چې کوم دی زما لوسي دي داسې وې یو کار دي چې هغه به د انګلیش په سکول کښې سبق ویلي او ما دا پښتو ښه لکه تا خو ما ته الو پته نه وه هغه موسیقار څه شو اوس پې پته ولېږي ورکه ولې لکه ډنګ ولې ورکه لږ صبر وکړه تپوس کوم که نه ځي چې جینۍ څه وایي ځي که نه هره جینۍ تپوسه کړه شابه ابیدانی ویم ډېر سخت شرط دی که نه ستاسې مې خوښ دي لکه زه به دا بدا وکړم نه لازمي خبره وه چې تا نن دا خبره دلته کوله او ملک صاحب خو تاسې دې داسې په سټیجونه ګډوې نو دا خو خو داسې کار دی که نه داسې کار دی ته دې خوښه
زنانه